فلما اسلم هر کلا چې تابعدار شو دواړه وتله للجبین او سملو دلرا په اړخ باندې ونادیناو او آوازو کو مونږ دتا ایا ابراهیم و ابراهیم قد صدقت الرؤیا تاکی سرا رشتینه کتا خوب انا کذالک نجزی المحسنین یقینا مونږه دارنګي بدل ورکونه کانو تا ان هذا لهو البلاء المبین یقینا دا د امتحان خکارا وفدیناه او بدل کی ورک مونږه دلرا بذبح عظیم قربانی لویا وترکنا علی فی الاخرین او پری خود مونږه په د باندې صفت د پرستانو کې سلام سلامتی دی علی ابراهیم په ابراهیم علیہ السلام کذالک نجزی المحسنین دارنګي بدل ورکو مونږه نیکانو ته انه من عبادنا المؤمنین یقینا نو د بندګانو زموږ مؤمنانو نام